هارون خیل اشرف خان خیلم دا فرمایش ده خاص فرمایش ده دغو دو ده یک پسی زما کلی خبرگی نو وی که پسی نزا وی اچارت عبدالصمد مدخل نادر مدخل باز بند خیلم دا فرمایش ده و دی پیر محمد شام دلاور اولیم دا فرمایش ده خاص سامیل سپینی خلقی خیزی وی وی Double. Ye po kamari